Electronegativity. Electronegativity څه ته وایي؟ The ability of an atom to attract the sheer pair of electrons toward itself in a molecule is called electronegativity. Electronegativity څه ته وایي؟ The ability of an atom. په یو مالیکول کې د اټم هغه ابیلیټي چې شیر پیر الکترون خپل طرف ته اټریکټ کوي دي ته ویل کېږي الکترونیګیټیوټي. په یو مالیکول کې د اټم هغه ابیلیټي چې شیر پیر اف الکترون اټریکټ کوي خپل طرف ته دي ته ویل کېږي الکترونیګیټیوټي. شیر پیر الکترون مطلب دا په کوولنٹ بانډ کې اصل په کوولنٹ بانډ کې په کار راځي زیات. شیر پیر مطلب دا دی چې الکترون پوره ور نه کی صرف یې څه کی شیر کی ولې چا خو یو شان اټمونه مطلب الکترونیګیټیوټي څه یو شان الی شیر کوي یا تقریبا الکترونیګیټیوټي یو بل ته نږدې مطلب دومره فرق نه وي. لکه پزه که زه کاربن وارنم کاربن اټامیک نمبر چې دی او په دویم پیریډ کې دی نو په دې کې دوه شیلونه دي. په دې کې څو شیلونه دي؟ دوه شیلونه دي. په اولی شیل کې دوه الکترون دي او په شپږ دي نو څلور په اوټر موست شیل کې الکترون د کاربن راغله. اوس یو کاربن چې کله بل کاربن سره بانډ جوړوي نو یو کاربن په اوټر موست شیل کې څلور الکترون دي او په بل کاربن کې اوټر موست شیل کې الکترون څلور دي. نو دا د تم څلور پکار چې سټیبل شي او د بل کاربن تم څلور اوټر موست شیل کې پکار چې سټیبل شي. دا پورا الکترون دی وجه نه ورکوي نه دوانو سره یو شان دي نو دی وجه دی صرف شراکت کوي یعنی یو بل سره کې شیر کی. یا فرض کا د هایدروجن او د الکترون د هایدروجن او د کاربن د هایدروجن او د کاربن هایدروجن او د کاربن الکترونیګیټیوټي تقریبا یو شان دی یو بل ته څه ده نږدې ده. نو دی وجه هایدروجن اټم او کاربن اټم کاربن او هایدروجن اټم یو بل سره الکترون څه کوي شیر کوي یو بل سره الکترون څه کوي شیر کوي یعنی پورا یو الکترون ور کوي نه صرف الکترون څه کوي شیر کوي. نو دا کوم چې شیر پیر اف الکترون یا دا کوم الکترون چې شیر کوي د اټم هغه ابیلیټي چې دغه الکترون چې کوم شیر کړي د خپل طرف ته څه کوي د اټریکټ کېدو چې کومه ابیلیټي ده د اټم دې ته ویل کېږي الکترونیګیټیوټي. دا دوه کاربن دي خپل منځ کې الکترون څه کوي شیر کوي یعنی پورا یو بل ته الکترون ورکوي نه صرف الکترون څه کوي شیر کوي. اوس پیریډ کې که موږ وګورو چې پیریډ کې ځو په پیریډ کې کله چې موږ په پیریډ کې ځو نو پیریډ کې الکترونیګیټیوټي څه کېږي زیاتېږي الکترونیګیټیوټي څه کېږي زیاتېږي. ولې زیاتېږي؟ کله چې په پیریډ کې ځي نو اټامیک سایز څه کېږي زیاتېږي اټامیک سایز څه کېږي کمیږي اټامیک سایز څه کېږي کمیږي اټامیک سایز کمیږي. چې اټامیک سایز کمیږي د نیوکلیس او د الکترون په منځ کې اټریکشن څه کېږي زیاتېږي اټریکشن څه کېږي د نیوکلیس او د الکترون په منځ کې اټریکشن زیاتېږي. کله چې د نیوکلیس او د الکترون په منځ کې اټریکشن زیاتېږي نو دې مطلب دا دی دې څه مطلب شو چې الکترونیګیټیوټي څه کېږي زیاتېږي. چې کله په پیریډ کې ځي نو اټامیک سایز کمیږي چې اټامیک سایز کمیږي د نیوکلیس او د الکترون په منځ کې ډسټنس کمیږي چې ډسټنس کمیږي نو اټریکشن زیاتېږي چې اټریکشن زیاتېږي نو الکترونیګیټیوټي څه کېږي زیاتېږي. او په ګروپ کې ټاپ ټو باټم د پاسه نه چې څه ټاپ ټو باټم یعنی د برانه چې ښکته راځي په ګروپ کې نو الکترونیګیټیوټي څه کېږي کمیږي. ولې الکترونیګیټیوټي کمیږي؟ ځکه الکترونیګیټیوټي کمیږي چې ګروپ کې لاندې راځي نو شیل
زیاتیږي چې شیلونه زیاتیږي د نیوکلس او د الکترون په منځ کې فاصله زیاتیږي چې د نیوکلس او د الکترون په منځ کې فاصله زیاتیږي نه مطلب دا شو چې اټریکشن کمیږي چې اټریکشن کمیږي نو د مطلب دا د الکترونیګیټیویټي کمیږي تاسو ګورئ ان سیکنڈ پیریڈ ایلیمنٹس تاسو ته په نظر راځي لیتیم بیریلیم بوران کاربن نایټروجن اکسیجن فلورین د الکترونیګیټیویټي څومره ده 1 ده 1.5 2 په پیریډ کې وګوره 1 1.5 2 2.5 3 3.5 4 4.0 الکترونیګیټیویټي څخه زیاتیږي ولې زیاتیږي چې اټامیک سایز کمیږي نو اټریکشن څخه کله چې اټامیک سایز کمی نو د نیوکلس الکترون نږدې اټریکشن زیاتی نو موږ وایو چې کم اټریکشن ایبیلیټي ده د اټم په مالیکیول کې دیتا الکترونیګیټیویټي وایي نو الکترونیګیټیویټي به څه کیږي چې اټریکشن زیاتیږي په مالیکیول کې د اټم نو الکترونیګیټیویټي به زیاتیږي